نيجيريا W A K A واكا واكا فريش ماتو تاسو شو ماتو تاسو کو نه مور کوي پاغه باندې بم کړې زستا سونه خپو یم زه زستا سو پسوړه کې ګوت هوا واکا واکا انا هر کس نه غلی ما درته ونه چې زین کوم گیم پزور را باندې فلیک پسوړه کې ګوت هوا پجینې باندې شکلک ولاړې کو نه ولا ورنه کوي ما درته خو چې زین کوم گیم مینه کولو ولاو سو خوان نه راګی راجیګم نو د خوشی لور وکنه وا والله لازم ته مرغ غشته مې د لاسه وای دی شو او د سړی لور وا نه زه ورزم زیو ته هندستان یو کیسه نشته او سنا لای فرال مخربی وری که سنا ته خو ممتان سم گل چاه جوړه شوی نا ولی دوستان ورته وبې مغه یو لنتی شه دی وادي ورید کولی ورته لا خپل کیبل ته شو زو بیگ نورزی خپل کیبل ته شو سنا نم سم گل چاه نه نه پرې دوستانو په یو زمری باندې زمنګ څم نګي کې واده ورې د خوغه خوان نه کوي اے کې بلې ته شوې نه پوهې نه وته نه اره زمين نورځي لابي دوستانو بیگ لاب دې تورې کې دوستانو سنا لای پرا لخه دنه خو سم دغه جوړ شوی گل چاه جوړ شوی دی نن زه سپه مور راغلی وم د خوشي لورې لاسې د دې جنۍ څه نوم دی ام اے آر ډبلیو اے مروا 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 لاب یو لاب یو اف کے دا ول ولا که نوم واخلم زیټ اے زیټ اے آی لاب یو کے ایچ اے ام دی وستا نوم